الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ولد له ولا والد له لا ند له ولا ضد له ولا كفو له وأشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا به أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين عزتمند حاضرین و سامعین بحمد اللہ تعالی دا اللہ تبارک و تعالی پا دربار کی نہایت عاجزی سرا دا درخواست کہ اللہ کریم دے خیر و عافیت سرا دا اجتماع اختتام تا ورسی پدی سٹیج لوی اکابرین نزلک ساعت پارا
محترم مولانا محمد فیاض سے چکمی موضوع انتخاب کړی دی او کوم وقت ما د پاره معین کړی دی زه ان شاء الله د وخت پابندي کوم او یو څو خبرې د قرآن ټول ته دا خبره معلومه ده چې هر عالم هر مقرر چې کله دې ځای ته هغه استادانو سره کاغه ډیر مخکې د دې دنیا نه رخصت شوي دي یا قریب زمانه کې رخصت شوي دي هغې محنتونو آثار رز پر رز باندې الله کریم زیاتی وجه دادا چې هغې کې الله یو داسې اخلاص ایښیو چې هغه اخلاص چې کم دی رز تر رضا ترقی کوي انشاءالله په لنډو الفاظو کې هغه دا خبره ده چې دا جماعت دا یو باغیچه ده یو لوی باغ دی یو لوی ګلدسته ده چې پای کې بعضې ګلونه چې هغه مونږ نه جدا شوي دي او د دنیا نه رخصت شوي دي لیکن د هغوی هغه مهک اور خوشبو هغه محنت هغه علمی مقام هغه دومره دی چې هغه اوس هم هر چا ته مخصوص کیږي کله چې یو انسان د دې جماعت یو عالم یو مدرس یو خطیب هغه چې خطابت آغاز کوي یا د تدریس آغاز کوي یا د تقریر او د بیان آغاز کوي فوراً ذہن تا خپل اساتذہ حاضری دا چمن اور دا باغ کہ دا یو گل نم اخلو نو یو ندے دو ندی اللہ دے پر طول رحمتنا ورئی پہاوی گلونو کی یو گلو چازما والد محترم رحمت اللہ تعالی علیہ اللہ دې دای قبر منور کې او تمام شيوخ حضرات دې الله قبرونه د رحمتونو نه ډک د دې باغ او د دې چمن ابياري هغه په ډیر ښه شان سره او په ډیر ښه انداز سره روانه ده چې زما مراد د هغې نه قائد محترم امیر محترم شیخ القرآن مد ظله العالی دی الله کریم دې د هغې په عمر کې او د هغې په صحت کې برکت واچي دا هغه محنت دی چې وخت په وخت باندې د هغې جلکونه ښکاره کیږي او وجه څه ده چې د دې بنیاد هغه په اخلاص سره ایښودی شوی دی ماله چې کومه موضوع راکړی شوي د هغه هم دا دی حضرت وی چې ضرورت اخلاص باندې به خبره وکړي کلم چې یو انسان یو عمل کوي یو کار کوي نو خامخا د هغه د خولې نه دا الفاظ دي چې الله دې موږ ته اخلاص نصیب کړي ولې دارو مدار ټول چې کوم دی نو هغه په اخلاص سره دی که انسان عقیده ساتي اخلاص سره که عمل کوي نو په اخلاص سره اخلاص وایي ستا اخلاص دې ته ویل کیږي چې په یو انسان عقیده وساتي چې خالق او رب معبود فقط زما یو الله دی په دې کې به زه الله سره بل چاله حصه نه ورکوم عمل کوي صرف دې دپاره چې زه به خپل رب خوشحالومه د مخلوق پروا هغې نه کوي ذکر قرآن عظیم کی چې کله دا مسئله راځي نو الله فرمایلی دي وما امروا الا ليعبدوا الله اللہ کریم فرمائے محبوب پیغمبر تا تما حکم اور امر کر دے پدے خبر باندے جزما پیغمبر دے خلق تا بیان کا دا توحید
دی خلقو تا دا مسئلہ بیانکا چو انسانانو دا یو رب بندگیو دا یو رب عبادت پکوئی داسی مسئلہ وا چه پیغمبر دا اللہ پا دی باندے تکلیفونو چطول اللہ فرمائے زما پیغمبر مخفا کی گا تا نمخ کی چی سمرم بیا دی دنیا تا تشریف راوڑے و طول تدا حکمو وما امیرو الا لیعبدوا اللہ ہر پیغمبر تا دا حکم شویو دا امر شویو چوئے خلقو عبادت اور بندگی کوئی نو دیو اللہ بکوئی سنگ بندگی بکوئی مخلصین لہ الدین دا سے حال کی کہ تاسو خالص بلنا کون کی دیو اللہ خالص اس دا خالص سنگ دے گورا چی عقیدہ دا شرک نہ پاکی اور عمل چکم دے نو آغا دا ریا نہ پاکوی سنگ پاکوی زمازین تیو آیت مبارک راغی سورت النحل کے دے اللہ کریم فرمائے وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا اللہ فرمائے وہ زما بندگانو تاسو دے پارا ستاسو پا دے ساورو کے لیا نخد اللہ دا قدرتنو موجود دا آغا دادا دا ساوری پا خیٹا کے یو طرف تا غشان دی بل طرف تا وینا دا دی دوارو دا مزن اللہ تاسو لصفا ستر پیروانی کری دی چکم اللہ تاسو باندی صفا ستر پیس کئی تاسو لپیرا کئی نو بندگانو دا اللہ عبادت و بلنم داسی ستر اللہ لو کئی عقیدہ کے شرک رانشی و پامل کی ریا رانشی وین رنگ دار دا غشان بدبو دار دی شرک بدبو دار دے پلیتے انما المشرکون نجسن دا مشرکان پلیتی لی وجد شرکنا او گورے عمل کے گورے تاثر یارانو علی بلکہ اخلاص چی دینو دا پاقیدہ کم راو علی اخلاص چی دینو تاسو با عمل کے راو علی کل چی تاسو کے اخلاص راگے دا عمل عمل بند اللہ پا دربار کے قبول ویم اور عقیدہ چی دینو دا بستاسو درست پاتشی تا دو خبرے کم عمل شتے اخلاص نشتا نوزان دستڑے کر اور عقیدہ گڑا وڑا دانو ارس گڑ وڑ دی زمان ذہن تا یو حدیث مبارک راگے ابو داود شریف کی دا واقع تفصیل سر دا وزد آگے نے وہ خبر آخلا چی اخلاص تا کم دے تر سی اور چی اخلاص نی نو تا تبیا پاگی اس نے ملاوی گی دا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یو صحابی دے چی داغا نم دے معیز اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ اگر راضیو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر خدمت کی حاضری ورکئی فرمائے چی طہرنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ پیغمبر ما پاک کا علماء اور طلباء پر پوشل واقع نہ ذکر کو
طهرنی یا رسول اللہ والسلام یو خوا مخواړو بیا راغوي طهرنی یا رسول الله پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم بل طرف ته